Sí. Rod, action. خوز استا خبر نه منم یو شی استا لاس کړي نو ته اوس کا دې کې د قسمت خو څه خبره نشته صحیح چې تر ورو دې نه ویني کې دې شي زنم زه په پاسه نه ځم کولای زه ستا مور يم زه ستا په سر کې زنه سره اکشن سلمان بچی چې ته دې په دمه په خبرو خپنه شې دوباره به اکشن سلمان بچی چې ته د دې په دمره په خبرو خپه نشې ها تر کې ورکا دا به خفه کېږم چې تر شهر هم پکې راشي وم ولی به خفه کېږم مورې ځکه دې د پاره غم یم خو دې زما د پاره د ژوند خوشحالي ده ها ورکا دا به یوه بس ګرګر کړه اکشن اکشن نو دې ما نه به ولی خفه کېږم تاسو لاړ شئ دنیا ټوله خوشاله ده نظر کوم رول ما ته یاد دی زه ریډي رول اکشن تروري دومره خدمت رول اکشن تروري دومره تکلیف لو اکشن تروري دومره تکلیف مولي کولو دا خو زما خپل کور دی لوري زخم چې دنیا ټوله خوشاله تر نظر کا رول اکشن تروري دومره تکلیف هم ولي کولو زه سم المنه خو نه یم دا خو زما خپل کور دی لوري زخم چې دنیا ټوله خوشاله تر نظر کما تاسو تکلیف دی رول اکشن تروري دومره تکلیف هم ولي کولو زه سم المنه خو نه یم دا زما خپل کور دی لوري زه خو هم چې دنیا ټوله خوشاله ده نظر کوم دا څه تکلیف دی اغه سلمان امرالو دا زه راځه سلمان بچی تو ګور کنه سمبل راغلی دا